څنګه چلې راکا ملکانانو یره کاغه دی غالک را روان دی یره دا مونته پښتون ښکاري دا ورې ده کنه شيخه ویډیو چالو کې کنه بس دا ماته پښتون ښکاري دا ورې ده راکا څنګه چلې څنګه چلې راکا کوانا السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چلې ښه نه دی کله راغلی ملیشیا ته یاره زما خو داسې سربان نیم یاشو شو خپای کو خوشاله ملیشیا کې یاره یاره کو خپای کو خوشاله ژوند دې تیرو یاره تاسو څنګه تاسو ښه خیر دی چې بالکل امن دی ما د الیکټیو دا پښتون نه دی تمې وي السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چې نه کومه نه یاره ولله پښتانه په به باندې پر ملیشیا کې ډېر خواله نو څنګه موسم دی دا وره دا په کومه خواګه لګي په ملیشیا کې پښتانه په به باندې خواګه لګي بلکې د شکلون نه پته لګي چې افغانستان